السلام علیکم ګرانو کتونکو بیا هم حاضر شوم جنات ګل فقیر د انلاین پښتو زده کړې چینل نه کغړی چې خپل د فیسبوک اکاونټونه مو شایسته او سټایلش جوړ کړئ نو ویډیو تر پای وګورئ لکه څرنګه مو چې زموږ تمنیل ولیدو که په هغه رقم ته شکل جوړول غواړئ نو ویډیو تر پای وګورئ تاسو ته به زه وښیم د ویډیو د شروع کول نه مخکې تاسو هم یو غوښتنه کوو هغه دا چې که چیرې مو زموږ یوټیوب چینل کې نوي یاست او تر اوسه مو زموږ ټول یوټیوب چینل چې دی هغه سبسکرایب کړی نه وي نو د ویډیو لاندې سبسکرایب دی په هغه کلیک وکړئ په خوا کې به د بیل نشان راشي په هغه باندې کلیک وکړئ او دلته به په آل باندې کلیک وکړئ چې د هر چا نه مخکې زموږ ویډیوګانې او مالومات چې دي هغه تاسو ته درورسیږي که ویډیو مو خوښه شوه حتما لایک او کمنټ کې نظر پرېږدئ نو د دې لپاره به تاسو لومړی راشئ لایټ فیسبوک به خلاص کړئ د کوم سټایلش نام که زموږ تمنیل مو چې ولیدلو هغه به ما د ویډیو په ډسکرپشن کې ستاسو ته یخی وي نو تاسو به دلته راشئ په د درې نښو به کلیک وکړئ کله مو چې کلیک وکړلو نو تاسو به دغه رقم ته صفحه خلاصه شي نو دلته به سیټینګ نه کلیک وکړئ نو دغه رقم ته صفحه به تاسو ته خلاصه شي دلته به کلیک وکړئ کله مو چې کلیک وکړلو نو تاسو ته به دغه رقم ته صفحه خلاصه شي نو تاسو به دلته نیم ایډیټ باندې دلته مو چې کله نیم ډیلیټ کړلو نو دلته به تاسو دغه کوم نیم چې دی دا پوسټ کړئ دلته به د لومړی نیم چې دی دا ختم کړئ دلته به د لیست نیم چې دی دا ټول کافي کړئ راوبیخلئ دا مو چې راواغېستلو دلته به په د لیست نیم کې همدغه لیست نیم ما پسې لیکلی وي نو هغه چې دی پوسټ کړئ کله مو چې پوسټ کړلو نو تاسو به په همدغه ځای کلیک وکړئ کله مو چې کلیک وکړلو دلته تاسو څخه پاسورډ غواړي نو دلته به خپل پاسورډ چې دی د فیسبوک اکاونټ هغه داخل کړئ نو زه دلته پاسورډ داخلوم کله مو چې پاسورډ داخل کړو نو دلته به کلیک وکړئ کله مو چې په همدغه ځای کلیک وکړلو نو ستاسو نام چې دی هغه به چینج شي نو راځم فیسبوک کې ګورم څنګه چینج شولو که نه نو تاسو کتلی شئ چې دلته زموږ نام چې دی هغه چینج شولو نو تاسو به دلته تاسو ته زه یو بل سټایل هم ښایم د خنجر سټایل نو هغه به ما هم د ویډیو په ډسکرپشن کې ستاسو لپاره یخی وي نو تاسو به خپل فیسبوک خلاص کړئ دلته په ایډیټ دلته مو چې کله کلیک وکړلو نو تاسو ته به دغه رقم ته صفحه خلاصه شي نو دلته به په وایو کې د کوم خنجري سټایل چې دی دغه پیسټ کړئ کله مو چې پیسټ کړلو نو سیو به یې کړئ نو تاسو ته به دغه رقم ته ښایسته د کوم اکاونټ مو چې دی همدغه ښایسته شي تاسو کتلی شئ چې زموږ سټایل څومره ښایسته ښکاري نو تاسو که دغه رقم ته نور سټایلش هم کوئ نو تاسو ته زه ښایم همدغه کوم سټایل چې دی دا به ما هم د ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو لپاره یخی وي نو که غواړئ بیا به هم دا ځای باندې کلیک وکړئ کله مو چې دلته کلیک وکړلو نو تاسو ته به دغه رقم ته صفحه خلاصه شي نو تاسو به دلته لاندې راشئ ایډیټ یو اباوټ انفو باندې به کلیک وکړئ کله مو چې کلیک وکړو په همدغه آخري ځای کې نو تاسو ته به دغه رقم ته صفحه خلاصه شي نو دلته آرټ ورک باندې به کلیک وکړئ کله مو چې کلیک وکړلو نو دلته تاسو کومه به یو چې زه ما د ویډیو ډسکرپشن کې یخي ده هغه لاس یا 15 ځله به یې داخله کړئ نو ډېره خوندوره به
راشي نو ډېر خوند به وکړي، ډېره به سټایلشن شي. نو تاسو ته یې زه ښایم. نو تاسو کتلی شئ چې زموږ اکاونټ چې دی هغه څومره سټایلش او څومره ښایسته جوړ شو. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو حتما لایک، او که چینل مو سبسکرایب کړی نه وي حتما یې سبسکرایب کړئ. او نور مو وخت نه نیسم، په پاک رب مو سپارم. الله مو مل شه.